د شال ټلویزیون قدرمندو لیدونکو سلامونه. پام وکړئ د دې مهال لنډو خبرونو ته. د افغانستان او تاتارستان خصوصي سکتور ترمنځ د 183 میلیون ډالرو هوکړې لاسلیک شوې. صنعت او سوداګرۍ وزارت خبر ورکړی چې د افغانستان او تاتارستان خصوصي سکتور ترمنځ د 183 میلیون ډالرو په ارزښت د نفتو او ساختماني توکو برخو کې سوداګریزې هوکړې لاسلیک شوي دي. د یادو هوکړو لاسلیک پر مهال د صنعت او سوداګرۍ وزیر نورالدین عزیزي له تاتارستاني پانګوالو غوښتي چې د افغانستان کانونو، کرنې او طبي بوټو برخو کې پانګونه وکړي. د افغانستان او تاتارستان پلاو د خوراکي توکو، هلیکوپټرو تولید، اوبو مدیریت، نفت او ګازو، برېښنایي وسایلو تولید، بنزونکو توکو، ودانیزو توکو او اوسپنې ویلي کولو برخو باندې هم خبرې اترې کړې دي. دا په داسې حال کې ده چې د تاتارستان لومړی وزیر مرستیال کابل ته راغلی او د طالب چارواکو سره یې په بېلابېلو برخو کې خبرې اترې کړې دي. د کډوالو نړیوال سازمان راستنېدونکو افغان کډوالو ته د کاري فرصتونو پر چمتو کولو ټینګار کړی. د کډوالو نړیوال سازمان یا IOM ویلي له خپلو نړیوالو شریکانو سره په ګډه هڅه کوي ترڅو افغانستان ته له ګاونډیو هیوادونو راستنېدونکو کډوالو مهارتونه تشخیص او هغوی ته د کارموندنې فرصتونه برابر کړي. د طالبانو حکومت مرستیال وین حمدالله فطرت ویلي چې دغه څرګندونې د کډوالو نړیوال سازمان د ماموریت مشر محمد عبدیګر د ریاست الوزرا له اداري مرستیال عبدالسلام حنفي سره په لیدنه کې کړي دي. عبدیګر ویلي دغه سازمان چمتو دی چې کډوالو ته د اړینو اسانتیاو ملاتړ چمتو کولو په موخه بشپړه مرسته وکړي. حمدالله فطرت زیاته کړي چې د ریاست الوزرا اداري مرستیال هم ټینګار کړی چې که څه هم له ګاونډیو هیوادونو څخه د کډوالو د راستنېدو لړۍ چټکه شوې خو تر بشپړ کنټرول لاندې ده. اندونیزیا افغان ښوونځیو کې د بسکوټو د ویش لپاره 3.5 میلیون ډالر مرسته اعلان کړه. د ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام اعلان کړی چې اندونیزیا د افغانستان د ښوونځیو ماشومانو ته د خوراکي موادو د برابرولو لپاره 3.5 میلیون ډالر مرسته کړې ده. په خبرپاڼه کې راغلي چې په دې پیسو به راتلونکو 3 میاشتو کې له 1200 ټنو څخه زیات بسکوټونه 200,000 هلکانو او نجونو ته چې د ابتدایي ښوونځیو زده کوونکي دي وویشل شي. یاد سازمان زیاته کړې چې د بسکوټونو په ویشلو سره د تیر کال په نسبت سږ کال د زده کوونکو نوملیکنه 11 سلنه زیاته شوې ده. د یادونې وړ ده چې د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ صندوق یا یونیسیف په ځلونو د افغانستان په ښوونځیو کې د زده کوونکو د تغذیې د کمښت په تړاو خبرداری ورکړی دی. هرات کې د 2 میلیون ډالرو په ارزښت د اوسپنې ویلي کولو فابریکه پرانیستل شوه. د هرات ولایت په صنعتي ښارګوټي کې د هرات فولاد په نوم د اوسپنې د ویلي کولو یوه فابریکه جوړه شوه. یاده تولیدي فابریکه د ورځې 150 ټنه د بېلابېلو ډولونو اوسپنې د تولید ظرفیت لري. د هرات والي نور احمد اسلامجار ویلي چې د دې فابریکې په فعالېدو سره به د اوسپنې د تولید کچه له پخوا څخه زیاته شي او سوداګر باید هڅه وکړي چې د خپلو تولیداتو کیفیت لوړ کړي. د هرات فولاد د اوسپنې ویلي کولو فابریکې رئیس خانګل اسحاق زی وایي دا فابریکه چې د 2 میلیون ډالرو په پانګونې سره جوړه شوې اوس مهال پکې د تولید لومړی کرښه فعاله او 150 کسانو ته پکې د کار زمینه برابره شوې او راتلونکي کې به دویمه برخه هم فعاله شي. د ننګرهار ګمبري دښتې د زرغونولو هڅې پیل شوي دي. د ننګرهار په ګمبري دښته کې شاوخوا 20,000 جریبه شاړه ځمکه د کرنیزو فعالیتونو لپاره 11 قراردادي شرکتونو ته ورکړل شوي چې سلګونه ځوانانو ته د کار زمینه برابره شوې ده. د یادو شرکتونو مسؤلین وایي په دې ځمکو کې د مالټو، لیمو، املوکو او ممپلو ډول ډول نیالګي او بوټي کرلي چې ښه حاصل یې ورکړی دی. د ګمبري دښتې زرغونولو چارې لومړی د جاپان الاسته افغان ډاکټر تیتسو ناکامورا له لوري پیل شوې وې خو نیمګړې پاتې شوې. سره له دې چې د خړوبولو لپاره ژورې څاګانې ایستل شوي خو د اوبو کمښت لا هم یوه جدي ستونزه بلل کیږي. سوریې له قطر او اماراتو سره د 14 میلیارډ ډالرو په ارزښت قراردادونه لاسلیک کړل. د راپورونو له مخې د سوریې حکومت پرون چهارشنبه د بیارغونې، ټرانسپورټ او د جایدادونو په برخو کې له قطر او متحده عربي اماراتو سره څو قراردادونه لاسلیک کړي دي. په راپورونو کې ویل شوي چې په دغو نړیوالو قراردادونو کې د قطر او متحده عربي اماراتو سره د دمشق هوایي ډګر د 4 میلیارډ ډالرو بیارغونې او همداراز د دغه ښار د میټرو د 2 میلیارډ ډالرو پروژې شاملې دي. د سوریې نوی حکومت د بیارغونې او نورو برخو کې دا قراردادونه داسې مهال کوي چې د دغه هیواد نوی حکومت له قبیلوي جګړو سره هم لاس و ګریوان دی خو ولسمشر احمد الشرا په نړیوال سټیج د نورو ورته پروژو د تطبیق هڅې پیل کړي دي.
د یادونې وړ ده چې سوریې تېره میاشت د سعودي عربستان له پانګوالو سره هم د 4.4 میلیارډ ډالرو تړونونه لاسلیک کړل. ټرمپ راتلونکې اونۍ ښایي له پوتین او زیلینسکي سره لیدنه ترسره کړي. نیویارک ټایمز د 2 باوري سرچینو په حواله راپور ورکړی چې ډانالډ ټرمپ غواړي راتلونکې اونۍ له ولادیمیر پوتین سره مخامخ خبرې وکړي. د سرچینو په وینا ټرمپ به له دې لیدنې وروسته له پوتین او ولادیمیر زیلینسکي سره درې اړخیزه غونډه ترسره کړي او هیڅ اروپایي چارواکي به پکې ګډون ونه لري. سپینې ماڼۍ تر اوسه په رسمي ډول څه نه دي ویلي. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ د ډونالډ ټرمپ ځانګړي استازي سټیو ویټکاف او پوتین مسکاو کې مخامخ خبرې کړي دي. بلخوا د ټرمپ لخوا پر روسیه د ټاکل شویو بندیزونو ضرب الاجل ته یوازې 2 ورځې پاتې دي. ټرمپ له سوریې غوښتي چې د اوکراین د جګړې پای ته رسولو لپاره هوکړه وکړي او د هوکړې نه کولو په صورت کې به پر مسکاو نوي بندیزونه ولګوي. امریکا له ملګرو ملتونو غوښتي چې پر احمد الشرع لګېدلي بندیزونه لرې کړي. امریکا د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته د پریکړه لیک یو مسوده سپارلې چې موخه یې د نړیوالو بندیزونو لیست څخه د سوریې د لنډمهاله حکومت د مشر احمد الشرع نوم لرې کول دي. د منځني ختیځ یوې خبري ویبپاڼې المانې ټور د راپور له مخې امریکا د مساوده بریتانیا او فرانسې ته هم سپارلې ده چې پکې د سوریې د حکومت مشر احمد الشرع او د کورنیو چارو وزیر انس خطاب باندې د لګول شویو بندیزونو د لرې کولو غوښتنه شوې ده. د راپور له مخې امریکا په مسوده کې وړاندیز کړی چې په سوریه کې د سوداګریزو فعالیتونو د اسانتیا لپاره باید ځینې معافیتونه وغځول شي. ټاکل شوې ده چې احمد الشرع به د سپټمبر په میاشت کې په نیویارک کې د ملګرو ملتونو د عمومي اسمبلۍ په کلنۍ غونډه کې هم ګډون وکړي. ګانا کې د یوې چورلکې غورځېدو پیښه کې د 2 وزیرانو په ګډون 8 تنه مړه شوي دي. رویټرز خبري اژانس د افریقایي هیواد ګانا دولت له قوله خبر ورکړی چې د دې هیواد په سویل کې د یوې پوځي چورلکې د لوېدو له امله د 2 وزیرانو په ګډون 8 تنو ژوند بایللی دی. د غانا چارواکو ویلي چې په دې پیښه کې د یاد هیواد د دفاع وزیر اومان بواما، د چاپیریال ساتنې وزیر ابراهیم مرتالا محمد، 3 نورو چارواکو او د چورلکې 3 کارکوونکو هم ژوند له لاسه ورکړی دی. تر اوسه د پیښې رامنځته کېدو علت نه دی معلوم، خو مسؤلین وایي چې څېړنې پیل کړي دي. د شال ټلویزیون قدرمندو لیدونکو دا د دې مهال لړ او مهم خبرونه تر بیا ښه وخت.